سعودي عربيه كذا ما خلص كويس لك باكستاني وحاجات كتير بس كذا ما مفتوحين بس كذا ما هذا تعلم شكل بدك شان بدي متحدة عرب الإمارات كي دلوقتي خلف ديجون بان كي ده تك مستقل دي كواي شو بشيك اللي عمير مستقل دي أو لا تفتي بان ما كان شو بدي تزانو بس فاتو جون جي Ucraniti, sauditi, tutta la nostra, vediamo un patamore, sauditi, facciamo una sola, c'è che cosa, ma c'è giù, c'è un po' di gente, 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 c'è un po' che va col genere un te guata non fa che che faccio da rizzo per sapere ma che rizzo che non la vita interna sì us per i pifi c'è il delte un di su catte che non si dite me su catte dai te me su catte come sto pa quella foro quella stecca sì دا خو نو چې دای دا و چې یو نوې پاکستان راغی او ډېر ښه حالات ښه کېږي روزګارونه به ډېر وي او فلکونو خلکو ته به روزګار میلاویږي په دې وجهلا نه نه پاکستان ساده نه دی نوې پاکستان په هغه وخت کې پنځه چرګې والی یو چرګ والی به ته او دبره په خور را لګوي نه نه بس یو د ګنډلو ماشین په کار دی چې نه ولاړږي د دې نه ته تپوسو کوي نیاګانو قرون نیاګانو د اچر کې ساتي دي دوی دغه وایي چې نه یې قسم کې پچې دار زخت را کوي په پته نه دی چې وته کنه په پاکستان کې تبدیلی ده یار ګور تبدیلی پاکستان جی جی یو کچا پور تور وان کې او راځي په دې پوه کو جوړ کې نه تان جی خو په یو پوه کو تور وان کې او راځي په دې کچا جوړ کې نه تان کوم ته کې دا من دا سوچ کوم نه کوي چې یاره چې راته لګیا دې کوم ته پیږی اته نه اوس پته دې چې دا هغه د دې دې چې دا خو پورو نه بروانی کې د دې په ځای په کچ کوټه راځي راځي کی چې څنګه پورو نو د قانون له لګې دی بورډوسکی کی په خور کې لا اور کې هر ځای کې پورو نه لګې دی بورډوسکی کی غیر قانوني دی چې کله د بنګاله خبره راشي وي تیرې کې راځي لکه چې ته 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 چې تیرې ګل راځي که نه هغه په سپېره دوکاندار چې کله چې ته د دوکان روانه نو هغه ته مو وایي ته ګل راځي که ته د دغه خور عمران خور په دې پریږدې چې دونه دونه جرمانه راکړه نو بیا نواز شریف بچي او د زرتاري صاحب کورنۍ تی ولې تی ته ولې تاسو دا نه وایه چې هغه جرمانه راکړي دونه دونه جرمانه راکړي ځای خو قانون یو په کار دی کاغه د زرداری خور دا او کاغه د عمران خان خور دا او کاغه د تخلو لور دا د نواز شریف یو شان پایلون په کار دی هغه به بیا ټیکی ته ټیکی به بیا مومنو زه چې په یو هغه پورې ټکو ګرانه خو چې کله نه پاکستان جوړ شو او یو کاغه نوم د قدی چې خپل مخالفین د باور د باور د باور هم اخر د بور اوسو شو نو زه ستو ټیکی دا